واسو مسلمانانو زه تاسو وړاندې چې دا کوم احتجاجي مظاهره شروع ده پس منظر مخکې مرګرو بیان کو او ستاسو مخې ته خبره کېښودله چې زمونږ د تحصیل کونسل په دې باندې ولې مجبوره شو چې هغه یو لویه فیصله وکړله چې مونږ به تر هغې پورې دا احتجاج جاری ساتو تر څو پورې چې زمونږ د دې غریبو عوامو دا غریب نمائندگان چې کوم منتخب شوي دي او د دې غریبو عوامو مسله دروړي او دوی ته څوک چې کوم دی هغه انداز سره نه ګوري په کوم سره چې کتل پکاري نو زما عزتمندو د عوام د دې خبرو نه خبرول هم پکار دي. اکثر خلک ګیله کوي یاره پلانکي ته مې وویلې او ما ورسره خبره وکړله تانه کې می مسله وا شفقدر هم زمونږ دی دا مونږ د دې علاقې خلک یو مونږ باندې د دې علاقې زرګونو خلکو اعتماد کړی. یو سړی به صحابه ناری په ما به بدماشي کوي یو سړی به چې کوم دی د یو علاقې نه بل علاقې نه به راځي ابا زما چې کوم دی د علاقې سوچ کوي زما علاقه چې تباه کېږي دردېږم بسو زما بچی چې تباه کېږي دردېږم بسو زما بچی چې غر کېږي دردېږم بسو زما د عوامو سره چې ظلم کېږي خفه کېږم بسو د دوی جنازه کې زه یم د دوی په مړي کې ژوندي کې زه ناسته کوم د دوی غم خادۍ کې زه ناسته کوم. لهذا د دوی غم دا زما غم دی د دوی خوشحالي دا زما خوشحالي ده. د صحابۍ والا کس به چې کوم دی نن دلته سبا به صحابۍ کوي بیا به چې کوم دی په سترګو ویني نه کونی ډېر خلک راغلل دلته په موږ مشره وکړلې او لاړل ټیک ده. نن چې کوم دی زموږ عزتمندو هغه خلک چې کوم دی تاسو وینئ بیا چې کوم دی چا سره الیک سلیک هم نه دی کړی لیکن زموږ عزتمندو مونږ د دې علاقې خلک یو د دې علاقې چې کوم دی نمائندگان یو مونږ به د خلکو مسله اخلو کله به مونږ د واپ شریمی نو لہذا ته په هغه باندې لاس واچوا. لیکن زمای عزتمندو هر ډپارټمنټ والا د خپل خلک چې کوم دی دا معظم ګڼي او چې کوم دی د عوام ټول چې کوم دی دا ګناهګار دي نه. زمای عزتمندو څرنګ چې ته په خپلو ډپارټمنټ باندې ته په خپلو اهلکارو باندې غیرت کوې تک کرنګ الحمدلله مونږ د عوامي نمائندگان په دې عوامو باندې غیرت کوو ان شاء الله العزیز. او دا ورته ښیو چې مونږ د دې عوامو منتخب کړ دخل کیو او مونږ به د دې عوامو مسایل راوړو مونږ به تاته کینو سوال به مونږ تکو مونږ به تاته کینو ساری به مونږ تکو او چې په دې نه کیږي ان شاء الله العزیز به دا ملک چې کوم دی جمهوری ملک دی په دې ملک کې مونږ ته حق حاصل دی آئینی حق هم راته حاصل دی په دې ملک کې مونږ ته قانوني حق هم حاصل دی چې زه ستا لارې ته چې کوم دی دیوال جوړ شمه او تا چې کوم دی کور ته ولېږم زما په ټیکس باندې چې کوم دی ستا بچی پالل کیږي زما په ټیکس باندې ستا د کور نړۍ چې کوم دی ساتل کیږي زما پټکس باندې ستا چې کوم دی عیش او عشرت کیږي زما پټکسونو باندې زما نه په ماچس د دې ماچس په ډوي کې ټکس اخستل کیږي زما نه چې کوم دی پهاري او سیس کې ټکس کټ کیږي هغه ستا د بچو نړۍ جوړيږي هغه ستا د عیاشو د پاره د شباب د شرابو چې کوم دی هغه چې کوم دی زما عزت مندو اخشما چې دا علاقه زمونږ غلا دي کې چې دا کوم مسائل دي دا به موږ مخې ته دو او دا مسائل به موږ سره پرورولې حل کوي او کو پرورولې نه نو به سره دی کول کوا به دلته چې کوم دی مونږه پښتانه یو او مرګ چې کوم دی سمې عزت مندو په نیټه باندې دی مونږ بي غیرت نه یو او نه مونږ بي ناموس او بي ننګ یو چې مونږ به تاسو کوم دی ته مونږ باندې خپل مشورټای کې مونږ وایو چې ټیک دا ملک قانون شتا دا قانون د عوامو لپاره جوړیږي دا قانون جوړون کې انسانان دي او دا قانون نافذون کې انسانان دي په 77 قانون خلاف ورزي کې به وستا خلاف هم قانون وي او کوم قانون خلاف ورزي کو نو مونږ هم چې کوم دی قانون چې کوم دی په دایره کې چې کوم دی قانون مو لېمانه لیکن دا څنګه دا چې زه مجرم صحیح او ته چې کوم دی سپین باس صحیح ولې چې تاسو د قانون په ټانډه در سره دا یا یو معزز ځای کې بناسوي او خبره به کړې خبره به په خبرو ختمه کړې وي خو ته کو دا وي شیرا زیمه انا کې نو فرعون نو ټول لګه خبره کړې وا فقال انا ربكم الاعلى فرعون انا استعمال کړې وا الله ني سو نابود کو نو تن انا استعمال نه ان شاء الله العزيز د عوامو څنګه فرعون په دریا قلزم باندې غرق شو ان شاء الله العزيز دق کرنګي چې څوک انا استعمالي د دې عوامو په سمندر بغر کیږي. باخر دعوا سبحان الله جزاك الله.